په حالت جنابت کې وفات شي نو دغه دنیا ته بې ایمانه لاړې. ګران کتونکو دغه سوال یو ملګري وکړلو نو ما وغوښتل چې دغه سوال زه تاسو سره شیر کړم چې تاسو ته هم دغه علم راشي. ګران کتونکو چې کله یو مسلمان په حالت جنابت کې وفات شي د دې لپاره دوه حالتونه دي. یا به دغه جنابت د تا په حلال طریقه باندې راغلی، مطلب دا چې یا به خپل کور والے سره صحبت کړی وي، یا به چې یو زنانه وي هغې ته به حیض وي، او یا به چې یو مسلمان ته احتلام شوی وي. نو که چېرته په دغه حلال طریقه باندې په ده باندې غسل واجب شوی و او دی په دغه حالت کې وفات شو، نو په دغه حالت کې دغه مسلمان ایمان نه درومي، بلکې دغه مسلمان ایمان همغه شان دی کامل دی او په دې باندې دی ګنهګارېږي هم نه. لکه څرنګه قرآني شریف لیکلی دی چې حضرت حنظله رضی الله تعالی عنه مبارک د هغه صحابي دی چې دته غسیل الملائکه ویلی شي، یعنې دله چې دی ملایکو فرشتو غسل ورکړی و، او وجه دا وه چې د خپل کور والې سره صحبت اختیار کړو او هغې نه وروستو اعلان وشو چې نبي علیه الصلاة والسلام مبارک جهاد دپاره لاړو. نو دغه صحابي بغیر د غسل نه جهاد کې شریک شو او په هغه جهاد کې د شهادت ورسېدو او دی چې دی شهید شلو. نو په دا وجه باندې بیا نبي علیه الصلاة والسلام مبارک خبره تحقیق ته ورسوله، کور والې نه تپوس وکړو نو هغې ورته وي چې بالکل چې کله صحبت اختیار کړو هغې نه وروستو دغه اعلان وشو چې نبي علیه الصلاة والسلام مبارک جنګ دپاره لاړو. نو دغه صحابي مبارک چې دی جنګ ته حاضر شو په دې حالت کې چې دی شهید شلو. نو بیا چې دی دته فرشتو غسل ورکړو. نو دې د وجې نه شریعت وایي که چېرته یو مسلمان په حالت جنابت کې وفات شي نو دی چې دی بې ایمانه دغه دنیا نه تللی او د په ایمان کې چې دی کموالی هم نه راغلی، دی چې دی صحیح مسلمان دی او صحیح مؤمن دی. خو که چېرته یو مسلمان په ناجایز طریقې سره باغه باندې غسل واجب شوی وي، یا یو مسلمان باندې په جایز طریقه باندې غسل واجب شوی خو لیکن دی غسل کوي نه او په ده باندې څو منځونه وختونه تیر شي او د نه چې هغه منځونه قضا شي، نو په دغه صورت کې دغه مسلمان په دې عمل باندې ګنهګارېږي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.